د نبی علیه الصلاۃ والسلام بیبیانې دا ټولې د مالدارو خلکونو نه وي، د مالدارو کورونو وي، ډېر په ناز باندې لوی شوي وي، د غټو غټو خاندانونو جینکۍ وي. خو د نبی علیه الصلاۃ والسلام په کور کې بیا خو څه نه و، د نبی علیه السلام په کور کې څه نه و. هلته خو نبی علیه الصلاۃ والسلام صرف په آخرت باندې نظر و. نبی علیه السلام به فرمایي زمونږ د دنیا د یو بل سره سویمه ده. دا بیان تر اخره پورې واورئ، انشاءالله ستاسو به ډېره فایده وشي. ویډیو لایک کړئ، کمنټ وکړئ او چینل سبسکرایب کړئ. زمونږ د دنیا د یو بل سره سویمه ده، زمونږ د دنیا د یو بل سره هیڅ نشته دی، زمونږ نظر صرف په آخرت باندې دی. کعب بن عجرة رضی الله عنه فرمایي یو ځل مې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د مخ مبارک ته داسې وکتل که نه نو ډېر د لوږې اثر پرې و، دا رنګ یې زیړ شوی و داسې. زه پوه شوم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ډېر سخت وږی دی. وی کور ته خپل ته لاړم، نو زما په کور کې هم څه شی د خوراک نه و، کور کې هېڅ نه و، خپل هم د خوراک څه نه و. وی داسې سارا طرف ته ووتم ما چې څه چل وکړم، د نبی علیه السلام دا لوږه خو زما نه برداشت کېږي. سارا طرف ته ووتم او په دې غم کې روان یم چې څه چل وکړم. وی یو یهودي و باغ یې اوبه کاو، بوکې راخیجولې او باغ یې اوبه کاو. ما ورته وی چې دا باغ درله زه اوبه کړم نو ماله به څه مزدوري راکړې؟ وی چې او. ما چې څه مزدوري به راکړئ؟ وی چې په یوه بوکه باندې به درته یوه کجوره میلاویږي، یوه بوکه دې راوخیجوله د اوبو تا ته به یوه کجوره میلاویږي. ما ورته وی چې ټیک ده منظور ده راته. وی شروع شوم هغه یهودي له مې هغه باغ اوبه کو چې څه بوکې مې راوخیجولې د هغې په مقدار راته کجورې میلاو شي. کجورې مې راواغستې په منډه منډه باندې مې نبي علیه الصلاۃ والسلام له ځان راورسو. نبی علیه الصلاۃ والسلام ته مې کجورې کېښودې، نبی علیه السلام ډېر په مینه مینه باندې هغه کجورې وخوړې، وږې او ډېر په مینه یې وخوړلې. بیا راته وایي چې کعبه دا کجورې د کوم طرفه وي، دا دې د کوم ځای نه راوړي؟ ما ورته کیسه وکړې د الله پاکه پیغمبره ستا د مخ مبارک ته مې وکتل که نه په دې د لوږې اثر و، ما نه برداشت ونه شو. سارا ته ووتم ځکه په کور کې راکرم څه نه و، یو یهودي باغ اوبه کو نو د هغې سره لګیا شوم، ما ورسره لږه مزدوري وکړو نو دا کجورې مې پرې واغستې، دا مې تاله راوړې. نبی علیه الصلاۃ والسلام راته ډېرې دعاګانې وکړلې، ډېرې دعاګانې راته وکړې چې الله دې په مال کې برکت واچوه. کعب بن عجرة ډېرې دعاګانې راته یې وکړې. نو د نبی علیه الصلاۃ والسلام په کور کې خو بیا داسې حالت و چې په میاشتو میاشتو پکې اور نه بلېدو او بیبیانې ټولې د غټو خاندانونو وي. نو چې کله داسې په مدینه منوره کې فتوحات شروع شو که نه، فتح رالی او په مال غنیمت کې څه مال راغی، نو د نبی علیه الصلاۃ والسلام بیبیانې رالی او د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه مطالبه وکړه چې د الله پاک پیغمبره موږ له اوس په نان نفقه کې لږ زیادت وکړه، اوس پر خو تا سره څه نه موږ در سره ګزاره کوله، خو اوس خو فتوحات وشو، ټول صحابه کرام مالدار شو، ټول ښه شوي دي، نو موږ لم لږ دې نفقه کې په دې جوړه جامه کې لږ زیادت وکړه که نه، دې کې راله لږ زیاتوالی وکړه. نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې خبره باندې خفه شو او قسم یې وکړ چې زه به یو میاشت تاسو خواله نه راځم. په دغې ورځ کې اتفاقي نبی علیه السلام د اس نه غورځېدلی او پنډه یې لږه زخمي شوې وه، داسې بالخانه وه. نبی علیه الصلاۃ والسلام هغې ته وختو. منافقینو بار دا خبره مشهوره کړه، وی نبی علیه السلام خپلو بیبیانو له طلاق ورکړو.